نهګه پټرول شته دی او واو شته ډیر پټرول دی نهګه تیل ارزان شوی دی او واو کنه ارزان شوی 75 روپے لیټر دی بیا هوډا کا ټینګ کې کب کولاو کا کب کولاو کا کې ارزان دی بیا هورال دا ټپکم ډکا کا ٹھیک دے کنا ٹپ کرو باسا ٹپ کرو باسا داش تاسم مکی نہ پیدا لے ظالم داونو 2500 روپے شو رورا اگر تے پرون میں تیل لا اول دی کنا پا ورش منډ په ټوله محله کې داخله خبر کا په تیل لاغل دي شباله السلام علیکم وعلیکم السلام الکه خبر شوی می پټرول راوړی دي او کنه پټرول خو می راوړی دي څه پوزیشن ده چا وی ارزان شوی دي شي قیمت خو اسمان سر خبرې او نو ته خوده دا څه وې ظالما پټرول باندې خو 75 روپے لیټر دي هلته به غوستو کنه دلته څه کې ته څه دې مال 75 روپے راکی پوره په 200 روپے بدل در کوم مخه مال ته ډیر زیات ګرمه 200 خو ډیر زیات دي یار دا ته ظلم شروع کړي رورا کاری والا کنه د دکان نه فرصت کیو ځه دا خو ډیر ظلم نه بخپل خبر کې ونه سملې سملې مکه ته ته پکې څه تکلیف ته کو سي په 75 نه راکې 75 ته یاد ک کسې کې کنه پوره دولیم سو ادل در کوم راک راک زیر په دوسه ورا کا په دوسه تا تشرا کړه بوتل باندې در کوم یره دا خو ډیر ظلم نه لاله تاسو سره پوي یار نو بس ختم شو کنه چې کمو خلکو وړ کنه یار څنګه نشته پټرول مړه پټکړی دی یا اوس دا دونه خلکو نه یار نو بس ختم شو کنه چې کمو خلکو وړ کنه یار څنګه نشته یار لری سمانه لګه خو سالو که زما خبر ته وکی رستانه سمجبور غونین تا ته بدارو غو یار خو بس کار به دوم چې نشته غورا تیلر ځان شو او خلکو تختول ټاکو ټاکو کې خلکو رانه وړ یار نن دې پټکړی دی مړه یار نن دې پټکړی دی یار په خدای یقینو کو را سر لیټر تیلو مې یار ځان د پار را سر نشته بس مانم که تیشو خلکو په ټاکو کې وړو او اوس په دکانونو کې ګران ګران خرڅ یار نشته را سره یار مزدوری نکلیں گی یار دغه په دوه پیر لړ شمو راشم کیسه ختمه یار ورګه یو ګوتو سره کومه ها یو گی می فاگ می داو چا رزا جنگ میں السلام علیکم او تیرم چکم نه بیکار دی دا ویڈیو زر تر زر شیر کیشا بنا رانولا اور گوزا ترا کا لگ رہا پیٹرولم دا پیٹرول لگا کھلا دا سکا جاوس اوزا اوزا دا ڈش انٹینے تلا اور اشا
لالم کار کتل دے تل رامک کال قبل نام دماغ میں خراب السلام علیکم جی یا اللہ خیر دس شی رے علی کس سے کہتا ہوں خلمٹ جو پہ پیادہ روز مکمل پانو کو مکن جی دا کم رول جی پیادہ ما موڑ خلمٹ جائے بیا پرچا رکھیا پتہ نہیں لگی کو لا رکھ اس پرچا رکھنا تو ما چتلی دل لے لگا یار کی زما شعور خطو من نہیں مکو کی دیش دل دل یم پلا رکھ تل کر خلمٹ لگاو نہ جی خلمٹ خود شامل رکھو تل کر کا کنے یار شک میں در باندھ ریو کس را گئے یار دا پیٹرول واچو کنے تل کر او حرکت تے ما گو کلر کا شک میں مکمل چھو لڑکا تو مطلب مطلب ترجو پڑو ना हो तो डायरेक्ट लो पका